سبحان الله والحمد لله. چار کلا درس بس کے تلاوت کے یا بلیوں نیک عملوں کے دعا کے دا یو درخواست لکھن دی مالک الملک تا انسان دا درخواست په بل شکل ہے دا اللہ درخواست په بل شکل ہے. انسان دا خوی بہدور جلا و مہربان و قدردان اطوال عمر او اللہ تا درخواست لکھے یو پیرو فاتحہ ہوئی ولدوالین امین پورے دا قائم مقام دا القاب و الفاظ ہوئے تو دا غیب سے با درود شریف یا پیر ہوئے دا غیب سے یا حی یا قیوم یا ذل جلال و اکرام بیا با دعا کے دعا نفس و بیا دسحت دردو کے بیا با دردون مور پہ درد لگے دا کم دعا کے جم درود پیغمبر سلامی اگر دعا اللہ قبلی تاکہ دا طریقہ عمل میں تاسو مخی اڑان دکڑا کہ کل سوال کوئی دعا کوئی نو طریقہ بدا گئی موقع سلامو کر دو راکے حلقہ بندن اغوارے سون القاب دا قسمالے اور دا مالک الملک اغوارے سورہ فاتحہ میں ہوئے دابا درود مبارک ہوئے یا حی یا قیوم یا ذل جلال و اکرام بیا دعا کے دعا چوشی آخر کی مور پہ بیا درود لگوا دا دعا اللہ قبل دا یو خبر صاحب تو قرآن شوا دراجلوں کے زمانے پورے موجودہ زمانے کے دعاگاہ نے کوئی طریقہ عمل بتا ہوئی بل اللہ فرمائی قل بفضل اللہ و برحمتی فبذلک فلیفرحوا رسول اسلام تا اللہ وی دی اوائے دی خپل امت دی فضل دا اللہ چې د ایمان خزانه درکړه پر رحمت د الله چې اهل د قرآن وګرځولې د تاسو انتا پر بشیم نه لشا فبذلک فلیفرحوا که دنیا په سيزونو باندې خوشاله گئی تو هغه مو خوشاله گئی آفانی دی او دین چې دا باقی دی نو په دې باندې خوشاله شي دا یو قسم لا خوشخبری الله پاک ورکړه د رسول اسلام امتیان ته قرآن باندې خوشاله شي په حدیث خوشاله شي په نیک عمل باندې خوشاله شي دنیا او آخرت دواړه خسته دا او د قرآن پاک او محدثین هغه د رسول اسلام دعا کړې ندر الله امرأ سیما مقالتی فاوعى ثم ادها او کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تر تازه الله ساتي هغه محدثین چې هغه د پیغمبر اسلام حدیث واوري او بل ته بیا رسي دا هغه د رسول اسلام دعا کړي سو لوی خیر او برکت دی الله تاسو کامیاب او کامران کی مال او تقریر نه خزکا دړې بیمار دا خبره نه خیم دي ډاکټران باندې بند کړي او سره باندې دې کوم ځکه چې د محبت خبرې دي مینې خبرې د تعلیم تعلم خبرې دا خامخا واضح کول ته پکار دي. دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے، ویڈیو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں سے شیئر کیجئے. بہت بہت شکریہ.